بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ زین تو سرور زشان نگار دیوس د موجود دی پو ڈومیل بزور کے نن دالت کے دچ کیم دک موجود دی دادی ودی کو نمخت موجود چا غین ما دو مومن واش ہاؤس ادی دی کو نمو تو سویزٹ در کاو تو دیکے اس کے سمتا واچ زینی گڑائی وغیرہ کیم دی اس کے سمتا سر اویلیبل دی دادا مول گڑائی اوکسوی دا پولوس وچ دو دمت بالکل دیزو نہ متملا شو دی دو هر قسم ولا هر قیمت ولا کام کی مزید قیمت دا غونډه دا کې اویلیبل دی مزید معلومات ته پر تاسو مشتره وسه جوړه موږ ته سو وزټ در کوو دی کو نه ولا او د چکیم اونر د مومن بای اغه سره وحس ملیس کوی اسو د ویډیو سره کوو خان بھائی ڈر زبردست سیٹنگ دکھڑا دا اس ڈر تو وے یا چھ واچز دی ہو بخود بل شاینو بکلی دلا چھ کیم فریگرنس دی دا پرفیوم وغیرہ دی بکے تیل دا سر موجود دی اول اول گڑائی وے تو شیا چھ س قسم تے گڑائی دس مو تے شیا خلی دا وے تو چھ کس مونے والا س قسم تے گڑائی تو سر اویل نہ نہ بڑا نئی گڑائی پاکستانی چھ سو نہ من گڑائی وی کنا شزینا والا سڑائی مدنا نہ من گڑائی موجود ہے اس پرے گوتی ہے آ تشی گڑائی چھ کیم دی پټول نه کام نه کام قیمت ول سمره سه اویلیبل دی زیات نه زیات قیمت ول سمره سه اویلیبل پټول نه کام نه کام قیمت ول 359 مطلب د شل ز اسا غړې موجود 20000 باندې نه غړې کیمه دا ډو غړې کیمه یا نه نو څوک چیرې شته گیفت کوي وي تک نه هغه پر ها اویلیبل دی ها ته شي هغه بندي باشتا دا ته شي گیفت ول ډبیا ته شي سپ کی توشتا دا سا د کین تیل چې کین دی نه دا بوتل وغیرہ شل یا پرفیوم شول دا سپری وغیرہ دګه هر کیسه مو توسره دی ها کیسه مشایشت ده بل نه تیرشت پاکستان نشته چې کیم زنه دی غړیانو چې چې غړای ور خراب شول بیا بیا دی اسی یا نمنا چې جوړوای خښو ها نمنا غړای جوړوای شي خاص سوال خستل او خلی چې سن نمنا زړه غړای صدا او خلی خا چې سن نمنا هغه شا دا وته وای یو چې خلک اکثر د قیمتونه پښتنه کوي چې داسې نه چې په هغه کې په یوزه کې په کام قیمت ویلې ویډیو تاسو سره دیو ته چک قیمت خو نه دا نا مړه چې غون بزور نه یات نه پښه بیا دې ګلا کړای شي بل دې کې چې په غون بزور نه بوره ځګې په کې دا مش کیم کیمرامین دا اقبال بھائی دا خوشا دې غړای مو دا بالکل گیفت کړی دو او اغه نه علاوه چې زه کیمه غړای استعمال او ته چې کدا کسو کړه او دا غون غړای چې کیمه دی غای دوی ولا ځای استعمال وو شبل دا ته وایو چې تاسو پاته مو چې دا دو لکه په ډومیل کې خو یو په ډومیل کې کیم دوی کوي یو ډومیل شي خیبر مارکیټ دومل چوک نه لشکره مخته خیبر مارکیټ ته یای د خرمنډې ته خرمنډې ته مخ مخ خیبر مارکیټ غړ په لیکل دي او سایت ګلو سره خپل دوی چې کیم خوش میوجات ول افغان خوش میوجات اغه شاپ هر سره وسره دوی کې دلته کې مومن واچ هاوس او اغه نه علاوه چې شه دي سره اغه نه علاوه دوبه کې تلا ودین نل ټوپای اغه نه منش باندې ملایو جو ودین نل چې کیم بارانای باندې ودین نل ملایو جی ټوپای ملایو جی مطلب مده خبره دا دا چې تاسو کا چیرې د سره وګلو کنه دا تاسو ته په درو مې دا کې دمر سامان به سره وګلو دا کې غوړ سامان د په کام ریټ باندې او سره هر کیسه مولا